بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دال رب العزت بتوفيق سرا د عمدة الاحكام درسونو په دې مبارکه لړۍ کې مونږ کتاب الطهاره د طهارت مسائل هغه ختم کړو. اسلام کې اولنې رکن د اسلام هغه توحید دی، عقیده د توحید، شهادت گواهی د دې خبرې چې یک یوازې الله د بندګۍ حقدار دی او رسول صلی الله علیه وسلم د الله رښتینی نبی او رسول او بنده دی. هغې پسې دویم رکن هغه د منځه دی، خو د مونځ د هغه وخته پورې نشي کېدی چې څو پورې طهارت نه راغلی، ځکه د منځه نه مخکې د طهارت مسله ذکر کیږي او طهارت د منځه دپاره کنجي ده. چې کنجي درسره نه وي او چابي درسره نه وي نو بیا دروازه نه کولاویږي. نو ځکه مخکې د طهارت مسایل ذکر شو، بیا به د منځه مسله اوس تفصیلا ذکر کیږي د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. یو څو خبرې د دې نه مخکې چې د منځه مسایل شروع کړو، هغه ده کم مونس چی دی کتاب کی امام مقدسی رحمه اللہ را وڑی دی، نو دی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیثون را وڑی دی. نو چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیثون دی نو دا بیا مونس دی محمدی، یعنی دا اغا مونس دی چی دا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ دی. او اغا منگ تا منزی کیوی اغا منگ تا دخپل منزی بارک کیوی لی صلو کما رأیتمونی اصلی، دی سی مونز با کوئی لکه سنگ چی تاسو زب پا منزلی دلائی ما پا منزل که با دا قیسه نکو چی زمانگ جدا مونز دی دا عرب و جدا دی او زمانگ جدا دی و دا انگریزان و جدا دی و دا انڈیان و جدا دی و دا پنجابیان و جدا دی، نا دا قیسه با کی نشتی. مونز چی مسلمانی کئی اگا با محمدی مونز، یا اگا مونز چی اگا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقی، او دکا مونز قابل قبول دی دا اللہ پا در کی، کتا دا گواری جستا دا منز اللہ قبول کی نو آغا طریقہ باندی بے کئی پا کم طریقہ چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرے. خواہ دا دین با غافلہ کی گی نا اولی منز فرض منز تا پورس کی پینزے پیرے کی دا غین علاو نفلی منز تا سو رکاتا کی دا ورسی او چی دا دا طول اللہ پا دی مخر اولی و قبولی نکی معمولی تاوان دی ہاں لوی تاوان دی. یو عمل تا پا میاش کی که یو پیر، یو عمل کال کی که پا جون کی که، یو عمل تا روز آنه که او سو سو پیری که او دا قبول نشی، نو دا لوی تاوان دی، لوی تاوان دی، معمولی تاوان ندی. ذکر دی ببارک با احتمام که تپوس بکه دا علماؤنا دا مفتیانونا دا استازانونا دا مشرانونا او دا مونز صحابه کرامو بگوره پخپلو مجالیسو که کو یو بود ریدو وی زمان مونز دیسی دی لکه سنگ چه با رسول سلام که وانو رو بوتا کتو او دا یو بل نبی تپوسو نکول تا سنگ لی دلو رسول سلام بدا کار سنگ کو تا سنگ لی دلو او تا سنگ لی دلو یهو تا دا عمل معمولی نخ کاره وزگه چی مونز دا اسلام دوی مرو کنده و داران اللہ قبول نکی نو بی پاتی منگ سرسشو او بیا زمانگ سر دا دی زمانی دا مسلمان هاو سر خو بغیر دین علاو نورسشتی نه، یعنی پوخانی دیندار چیو دا او دیر نیک عمالو عقیده و منزون ورسر نورم دیر دا اوی نیکیانی وی مو خو که عقیده دا توحیدی دا که تک خطا منز تا پراتیو نور خو خیر خیریت نو چی دغا منزوم زمانگ نگرد ورش او دغم اللہ قبول نکی نو پاتی منگ سر بیسشو او دا منز دا مسئلہ دمر اہم دا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا جبریل علیہ السلام پا امامتی کی منز کردے اللہ راولی گو دا اسمان نا جبریل علیہ السلام
او رسول صلى الله عليه وسلم لا امامتي وركرا د منزون وقتونه وتوخو ټول مسلې وتوخو دلیل له بدی باندې چې د منځ د مسله وړ نه ده چې الله جبرئیل علیه السلام را لیږي او رسول صلی الله علیه وسلم ته منځ کوي او د منځ وختونه وتخي او هغه رسول دی او هغه نبی دی نو بیا موږ له اهتمام پکار دی له دې مسلې خپل منځ کې چې کله ملګري ناسي پکار دی چې دا باس وشي چې یاره زه منځ دیسې کوم دا به صحیح که نه بی زما په منځ کې دا خبره چې دا به یي که نه بی بچو ته ښځې ته مشرانو ته کشرانو ته دا خو د اسلام یو رکن دی او عظیم رکن دی او عمر بن خطاب رضی الله عنه لا حظ في الاسلام لمن ترك الصلاه دا هغه سړي په منځ کې د سر په اسلام کې د سره سره برخه نشته چې مونځ نه کوي اوس دې خو مونځ نه کوي تباه دی خو چې مونځ کوي والله دې نه قبلی یعنی د عملو موکو اخو د سره عمل نه دی کړی د عملو موکو اسې ځان ستړی کړو او استیم الله قبول نه کړو نو د منځ د مسله د معمولي مسله نه ده یو یو حرف یو یو ټکی یو یو حرکت د منځه د ازده کوي چې رسول صلی الله علیه وسلم به دا څنګه کول او چې کله چا سره کښېني که نه مونځ ته ازده کوي نو ورته وایه ما ته د رسول صلی الله علیه وسلم مونځ وښایه ځکه چې هغه حدیث کې ویلي صلو کما رأیتموني اصلي داسې مونځ به کوئ لکه څنګه چې تاسو زه لیدلی یم په منځه داسې نه دي ویلي چې مونځ به داسې کوئ لکه څنګه چې تاته پلار نیکه ښوولی او بس پلار نیکه کیدی شي تا ته صحیح مونځ کولی او کیدی شي تا ته غلط مونځ وښایي دا نه چې ما ته هغه مونځ وښایي کوم چې زموږ په علاقه کې کیږي کوم چې پښتانه کوي او کوم چې پلانې مولوی صاحب کوي ما ته مونځ وښایه مولوی صاحب محمدي مونځ ځکه چې الله دغه مونځ قبلی او هم دغه مونځ دی رسول صلی الله علیه وسلم مونځ کړی دی صحابه کرامو امت ته نقل کړی دی بس بله طریقه د کوم ځای نه راغله بله طریقه به کې نشتی طریقه همدغه ده کومه طریقه چې د محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم نو زمونږ د دې درسونو خاصیت به دی چې دې کې به مونځ تاته محمدي خوی کیږي او بل دې کې تعصب به نه چې یاره دا جو د هغه خلکو طریقه ده او دا جو د پلانو ده او زمونږ دا جو غوره ده او د هغوی دا کمزوری نه دې کې به هغه خبرې له زور ورکړی کیږي چې کومه خبره په دلیل مضبوطه وي او چې کومه خبره د دلیل په تله کې کمزوري وه هغه به پرېښودی کیږي او که هغه د هر چا قولی کائنا من کان که هغه هر څوک او که هغه د هر مذهب سره تعلق ساتي چې خبره د دلیل په رڼا کې کمزوري وه نو دا څه ده کمزوري ده که نه زورورهی کړو کمزوري خو کمزوري زورور ثابتول داسې بیا سینهزوري او زد دی چې نه جي زه خو به اوس دا خپله خبره تاووم را تاووم حدیث تی خیر دی ګډوډ شي آیت تی ګډوډ شي خو چې زموږ دا مسله څه شي دا ثابته شي دې ته بیا زد او عناد وایي الله دې ته موږ ساتي والف رحمه الله وایي کتاب الصلاه کتاب ګوره مخکې ما دا مسله ذکر کړې وه کتاب په عربۍ کې دې کې د جمع کېدو معنا پرته ده او ځکه لښکر د جنګ ته کتیبه ویل کېږي دې کې کسان را جمع شوي کتاب کې ډېرې خبرې را جمع شوي نو ځکه دې ته کتاب وایي کتاب الصلاه هغه مسلې چې هغه د مونځ سره تعلق ساتي او منځ ته په عربۍ کې الصلات وایي دا خبره ده کې چې الصلات په لغت عربۍ کې دعا ته وایي یعنی یو تعریف د لغت عربۍ یو تعریف د شریعتي یعنی د اسلام د راتلو نه مخکې هم الصلاه ټکی استعمالېدو عربو به استعمالو نه خو داسې مونځ نه کوو راکوم چې موږ کوو یعنی مشرکانو خو دا مونځ نه کوو نو هغوی الصلاه څه ته وایي عربو نو په لغت عربي کې الصلاه معنی ده الدعا غوښتنه کول او ځکه الله خپل رسول صلی الله علیه وسلم ته وایي په سورة التوبه کې وصلي علیهم ای پیغمبره د دې مؤمنانو دپاره دعاګانې غواړه وصلي عليه دا نه وي چې د دوی دپاره مونځونه کوه څه مطلب دی او دوی دپاره دعاګانې غواړه ان صلاتک سکن لهم ته چېرې د دوی دپاره دعاګانې وغواړې دوی ته سکون میلاویږي او یو حدیث کې داسې راځي امام مسلم راوړی دی وایي کله چې تاسو کې چاله څوک دعوت ورکړي د خوراک
نديد يا داود قبلي فإن كان صائما كروجي تلاتة داود در قستار وجده فليصل سيدي موز دوكي ها دعاء دوكي يا غتا داني دي تمونزوكا ستار وجده ورشة بسوة دريغا فمانزا ننوي داك دا بارا دعاء وغالا وإن كان مفطرا أو كدي سلي روجني بوزي فليطعم نبي دي أخري بيدك دعوت أخري دلتم قرأ الصلاة بمعنى ده سره ده دعاء شريعة كي الصلاة سوي وسط الشريعة تعريف ده ده جب ده بختو كي هو ما أو باسان والفازو كي بندگي كول ده الله پخاسو ويناغانو سره أو پخاسو كارونو سره چه شروع کیگی پا تکبیر سره ختمیگی پا تسلیم سره پا سلام گرزولو سره بندگی کول ده ولنی خبر لازم ده دیکھ چه عبادت ده وقت پور عبادت نده جسو پور ده اللہ ده پارا نی نو تا ده بندگی که ده چا ده اللہ وی پا خاسو ویناگانو سره تب که ده زان نی ویناگانی نیشی را وسته وسته بمانزه ودره دعای استفتاح بوی آغا دعای استفتاح ولیش چه خاص یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم در آگلی دی تب که ده زان نسه نیشی ویلی سور فاتحه بوی یا رسول اللہ علیہ وسلم ركوكي سجدك او بيديسي او خاص كارونا يعني ركو شوا سجد شوا قيام شوا يو سلو زرا ترتيب بدلوما او بخاص طريقي سرا يعني زدا سجد در ركونا محكيكوما او بيا بركوكما دا من سيدي ندي سيدي شروكي كي بتكبير سرا يو عالمم دا تعريف ندي كده چه شروكي كي بس سرا پا جبی بندی نیت سرا وی شروع کوئی بس سرا تکبیر سرا اللہ اکبر ادی سرا مون شروع شو ختمی کی پا تسلیم سرا سلام گرزور سرا السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ دا استا دی عبادت نووتی دا مطلب دے دا الصلاة پا شریعت کی او منز ما تفسلوی جدا رکن دے دا اسلام پا ارکانو کی قرآن کہ اللہ زی پزی دا خبر کرے واقیم الصلاة و آتو الزکا قرآن تلاوت چی سوک دیر کیا تب دی خبری پتی زی پزی اللہ باس تس کرے دے دا منس کرے دے چی منس کوئی منس کوئی نرکن دے حدیث کی دا رجی حدیث عبداللہ بن عمر دے رضی اللہ عنہما بسی بخاری سے مسلم کی مشہور حدیث تے بنی الاسلام على خمس اسلام بنا دے ولار دے بپینزو خبرو باندی و پینزو کارونو باندی شهادتی اللہ الہ الاللہ و ان محمد رسول اللہ دولنی رکن دے و اقام الصلاة و منس کول دویم رکن دے و ایتاء الزکاة و زکاة ورکول و الحج او حج کول و صوم رمضان رمضان دمیشت روجینه دا پینزار کان دی دا اسلام دویم رکن بگی کمیو دے منس دے او سوک چی قصدن عمدن منزون پریدی نہیں کہ بلکل دا کافر دے دا سڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردے چی سوک منزون نکی او دقی طریقی او قصدن عمدنی پریدی دا سڑے کافر دے والعیادو باللہ نو دا منزم صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث کی درازی چی اولنی فیصلہ چی با اللہ دا انسانان سرکی دا خپلو حقوقو پا بارکی اگر با دا منزی خدا سڑے دا منزب پا دی خبر ہے کہ کامیاب شو دا قیامت پورز نو دے مخ کی ہم کامیاب دی او کب پا دغزی کی دے تاوانی شو نو دے مخ کیم تاوانی دی کتا دیر زکاة نورکے او دیر صدقی او حجون او جہادون او روجی او عمری او اذکار اور سکی او منز دا سرنی نو تالا دا اعمال فائدہ نظر کئی لذلك حدیث مرانا کہ جگہ حدیث کی واضح الفاظ دی کدری کی کامیاب شوئے مخ کی کامیابی کدری کی تاوانی شوئے مخ کی تاوانی او دیر افسوس بو کی چیو سڑے تا تا یعنی خب دگا باندی دی سو ہوئی ند اللہ نا یرئی نب سحایائی دا اللہ نا تا تا بخد قشانی ہوئی سعید آلکا خود پلانی نا خیم چیو رز کی موز نیم کوم زہور دے پا دی گناہ باندی اسلام رکن تے پاتی کی گئے وہی سید دا خو
کوما ورز کی مجنم خود کو مجھے دی خلقو بس حالی چی کل اللہ تا مخامخش او چی منز کل ختم شو کنا او تانا زائشو نو تانا ہر سا زائشو بیا ما تا دا قسم کو چی زد دا کوما و زد دا کوما دا ہر سر والا او پل جیب کی دن سر کیا دا یو عملو مستا اگر تانا پر فائدہ ندرکی دلتا مقدسی سے فضائل ندی روڑی مسائل دی دا کتاب دا احکام ہو دے احکام زان لے فضائل زان لے و زبرت یوسو فضائل دا خپل طرف نذکر کم دا فضائل و فائدہ دائی چی کل سڑے ووری نو جذب دا گا عمل پکرا پیدا شی دا دا فضائل و او دا فضیلتون دا وردو فائدہ چی سڑی کی جذب دا گا عمل را پیدا شی دا طول نلوی فضیلت دا منزد دا دے دا طول نلوی فضیلت چستاو دا اللہ پا منز کی رابطہ مضبوط ہے اینکہ تس سمرم دا اللہ ندری کی گی بیارازی سمرم لری کی گی بیارازی اللہ تا ماسپخین منزدہو کو کہا ماسپخین منزر بعد دی گناہ اکلا یا گناہو نے دی اکلو ایمان دی کمزورشو رابطہ دا اللہ سرستا کمزوری کی گی مازیگر منزد را لیا رابطہ بیا برابری او دغشان ما خام منزل او دغشان ما سلطن او دا حکمت تے دا دی چی وری اللہ پینزم انزونا پا منگ لازم کری تی نورم دیو حکمتونی یو پا کدا دے رب العالمین غواری چی دا دی بندگان و رابطت دا خپل رب سرائی او دا کمزوری نش او چی سمرت جمعات ترازی او سمرت اللہ تا ودریگی پا دی جرگ بندی او منز کے نوستا دا اللہ سر رابطا کمزوری کی مضبوطی گی چی سمرم تو ودریگی او کم مؤمن چی دیر منزونا کئی در اللہ سر رابطہ دیر مضبوط ہے او در مؤمن در رابطہ سری پا دی پینز منزونا کم نئی دی نورم نفلی منزونا کئی دی تاجودم کئی دی دساخ منزوم کئی دی عام نوافلوم کئی دی دمانزہ سر چی کم سنتی اغم کئی دی ویتروم کئی نسو چو کئی چی ردی سری در اللہ سر سمر مضبوط رابطہ ہے دغشان دمانزه فضیلت داره چی منستا منکی ده گناهونو نو دفعاشینا او سورة العنکبوت که اللہ وی ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر منز و اقیم الصلاة ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر منز قائموا کوئی یقینا منز منکی یو بندل را دفعاشینا و دناروا کارونو او دا خبر محسوس ہو پیری بین کرد کسو کراشی ویچی زمونس کوم ورسل گناونا کوم نو جواب ایسا دے موز بسائی نہیں زکید اللہ پا خبر کے خوشک نیشتی کرن اللہ خوی چی تا دا گناہ نمنا کئی خوچی دی نمنا کئی نو بید اخپل موز مراجعو کا دی منزکی دی دی منزکی دی سی چل لے زکی دا موز تا نمنا کئی دا گناونونا یعنی دا کی دی نیشی چی سڑے دی سی منزو کی پا پورا توجہ سرا او پا صحیح طریقے سرا او دیلی دا گناہونو نبن نشی دانیشی کہی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کیو جی تقوی کی دی جابر رضی اللہ عنہ روایت او دلتا گورے بازار ٹول دا آخرت تے گورے یعنی چی کم مسئلہ تا بینو دی کستا کامیابی دا آخرت تا ورسر کامیابی دا دنیا ہم دا دلتا گورے میراست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تقسیمی گی چاگا وحی دا قرآن و حدیث تی دلتا زیتا استا دا یعنی دا ریال و دا ڈالر و دا مزدوری دا دی قصہ تا نبینم او دا دی قصہ تا سو دیر و ریدری دی او کوئی و دا لگ ٹیم پا کی خیر دے تیرو بے دا آخرت پا بازار کی او تیرو بے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا میراست سرا او تیرو بے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر او در صحابہ کرام سر جلوی خبری وورو در علماء سر اوز دیتا گو را پس ای مسلم کی حدیث در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی مثل الصلوات الخمس دا دی پینزم منزلو مثال دیسی دے کمثل نهر جار لکا یو بیدن کی ولا غمرن على باب احدکو لکہ دیو سڑی دے دروازے مخی تیو ولبی خطیز مزیدار صفا یغتسل منہو کل یوم خمس مرات او دے پا دیو ولکی پا دی نہر کی
پینزه پیری روزانه لام بی دا مثال دیتے ہو یو حدیث کی رسول اللہ علیہ وسلم دا ملگرو نتا پوسی کوئی دا دی سڑی پا بدن باندی بس خیر ہے پاتی شی اگوی نا یا رسول اللہ چی سڑی پینزه پیری دا ورزی لام بی دا بدن بس خیر ہے پاتی شی نو ادقشان چی سک پینزه منزو نکی اللہ دا گناونو نا پاک ساتی گناونو سر ری چی چی سک دا پینزه منزو نکی پا خپل وقت کی رب العالمین دا گن گناون ری چی او حدیث کی در ازی دا امام مسلم را وڑے دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم الصلاوات الخمس پینزه منزونا والجمعہ الى الجمعہ او دیوی جمعی نبلی جمعی بوری ورمضان الى رمضان او دیو رمضان نبل بوری مکفرات ما بینہن اذا اجتنبا یا اذا اجتنبت الكبائر لدی پا دیمنس کی چیز سمرا وقت ہے کنا دا گناونا دا اللہ مافکی پا شرط دی جتا پا کی غٹ گناونا نکی نو دا منز نا دا منز پوری لکو سیو سلی دا سہر منزیو کو او بیئے پسی ما سپخینی منزو کو دی پا دی منز کی چی کم فاصل دا دا دی دا گناہون اللہ تا تا دی منزو دا لسا ماف کئی بیا پسی دا یعنی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگا مثال تو گو رہی گئن بیا پسی ما سپخین پسی دا کم منزو کو ما زگر کسو والتا سپاشو ما زگر پسی تاو کو ما خام کسو والتا سپاشو ما خام پسی تا ما سوتنو کو نو کسی دنی شیوی التماب شو ما سوتن پسی لی سہرو کو نو کسی شیوی التماب شو نو پاتی سو شو ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم مثالی دیسی دے لکہ اسڑے چی پینزے پیری پا دگا ولکی یا پر نهر کلام پی حدیث کی در از امام احمد روڑا و دیتا وقت کری در دیر در خوشحالی حدیث ہم دے او دیر در یہ حدیث ہم دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دا منزد تذکیرہ اکر عبداللہ بن عمر وی نوی بیدہ وی من حافظ علیہا چاچی دا منزد خیال وساتو خیال ساتل ستا وی سری پٹی میں کول بس دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بطریقہ کول پٹی میں کول دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بطریقہ کول جمعات کی کول نارینا دا پارا چاچی ردی منزونو خیال وساتو بازوی خدی کم خب دغوی لکی یعنی مسئلہ دیسی راک پل گناہ پتھئی یعنی حیاء والا ورزی چی رکار میں غلط خب چی کل ادی سڑی سر ملاوشی چی اگر گناہ باندیم فخر کئی نا سیدوی جماعت تزن ازا خب دیرہ کی کو کور کی کو نو فرز منز خب کور کی زنانو دا پارا دی او دا معذور انسان دا پارا چا اگر کم عذرون دا اگر میں انشاءاللہ پاید رسولو کی رازی تفصیلا کہ اللہ جوان راکو تاسو بیواو رہے چا با کم عذر سڑا جمع پر خود دیشو منگ مخ کی بیان کریم دی نورو دا رسولو کی دا دین علاوہ کو سڑا با منز پا جمعات کی کئی جمعاتونا دا دا سڑو زہین دی ورجل قلبه معلق بالمساجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی آگر سڑے چی زڑے پا جمعات پوری ترلے شوئی سب الور کے اللہ نا حدیث کی سر عزیز چی زڑے ترلے شوئی جمعات پوری عرش پا سوری کے بولا ری بارک اللہ فیک نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے چی دی منزون و خیال وساتو گورو تا کانت لہو نورا دا بردر پر نور و رنائی یادکا نور قبر کے نور پا برزخ کے او رنہ او نور پا ارز محشر کے او رنہ او نور پا پولی سیرات بانی چکل تیرے کی دادی منزد اللہ صلی اللہ تعالی درکے و برہانن رسول صلی اللہ علیہ وسلم او دا دلیل دے دی سڑی دا ایمان لیکن سڑی ویز مؤمنیم او منزون کئی سم خیلی مومن دے کنے دے دلیل سے دے ایمان منز کئی خواہ منزور نکی وزر مومن دلیل دے سر نشتی درہم ونجاتن یوم القیامہ او دا قیامت بروز با اللہ دے منزور دلاس دلہ دا نجات و دا کامیابی لارہ ورکی ومن لم يحافظ علیہ دیتا اس وقت کے لئے چاچی دا منزور پا بندی ونکڑا او خیالی ونساتو لم يكن له نور ولا برهان ولا نجات
دل بلا نا الله نور ورکی نا دسر دلیل شتی دا ایمان نا دسر دا کامیابی و دا نجات لارشتی وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف أو ده قيامة بروز بالله ده حشر ده قارون وده فرعون وده هامان أو ده أبي بن خلف سركي أو غد كافران دوي سر بحشر كي حكمة سره چه ده غد كافران ذكر شو وجه ده ده دي كي هر يو چه ده يا خو باچا ده يا وزير ده يا مالدار ده یعنی سن اس دنیا کی دے دا دنیا دلا سدوی کفر کڑے وے پری دنیا کی دمر ورن نویتو دا منشی پریدی دیم دا دنیا دلا سپریدی یعنی یار زیتا زیتا انو تسکے من خوجی کار کھو دا ٹیم اس دلا سے منش پرے خو دنیا دلا سے کار دنیا دکے او دید پار جی کم زرون پیدا شیوی دیو کم داگا واغا جو رشی واغا جو گنی واغا جو ستڑی واغا جو کپڑی دیسی واغا جو بس ٹیکہ دار سے پکی خپکی گئی اللہ اکبر خانو چا اللہ خپشی دی بارکی سکھیل ٹیکہ دار سے بسر ببیا گورو یو پیرنا اللہ دیکی جی زر پیرے خپشی وورا کگو بسر او کزر دی دنیا نلالم او ٹیکہ دار زمان خپی تباشو کنا قبر کی بتبوس کی چیتا دا کمپنی مشر ٹیکہ دار او انجینئر او منیجر خوشحالو تا نکنو خپا دیشی کنا پا منزیو پر نا زر پیری دے خپش خوچی زمان عرب زمان خپا نش اگا ناراض نش او دی خلکو لے چی اللہ کم برکت ورکی کنا پریزا کی تبوسی وکوا دا خو دا کمزوری یریگی دا کمزوری یریگی او چرا اللہ سر رابیتا کمزوری دا یریگی نو دے دا دنیا دا پار دین پری دی او کم چی دا دین دا پار دنیا پری دی کنا دا دا سی زین اور اللہ رزق ورکی جتا پوسی مکو دومر خوشال جون او دومر دا برکتون جون او دا بیدین چی دا یریگی دا نیشی کولا دی سکا زکر چا غوی که کدیسی موکرو اخون وڑی زمان بندشو دوڑی سشو بندشو دوڑی خورد اگر مخلوق بداس کیو لا زوی جی تباو برباد شو ها رازه کن منزل یا رازه سملگری را گلی دی دست دلاسه موز پریو ملگر را دلاسه دنیا دلاسه شو زت زیب بس مالی لگ دیش خوب رازی دست دلاسه دنیا دلاس دا خزی و دا بچو دلاس موز پر خود دنیا دلاس خواہشات دلاس دنیا دلاس او دا لس منٹ چی دا شیطان سمگران کی دے بازو تکانا یعنی شیطان من طولو باندی لگیا دے کوشش کے خوچی کم اللہ والی نو دے دے شیطان سر مقابل رکے ابل غریب خو اچی کم کمزور ہے ہو زکر قصہ ذکر کی وی بازو نیکان و خلق و بارکی بازو علماء را نقل کردیم دا وی پا خوب که شیطان لی دلیو نوی دلی شیطان سر پڑی و پڑی دری پڑی و سر یو سم پیڑ پڑی و سر او یو داگی نا لکم او بل بلکل دیسی نرے ونتا که پڑی و سر او دا بوگا چولو وی روان نوی ما تی تب اوسکو بدی خوب که چی تب دی پڑو باندی سکی ویچی دا مضبوط پڑے جی کم گھٹتے کنے دا علماء دا پا رہا ہے زکی جی دوی رڑاول گرائنی حالتا بوی بخبر پو ہے نوچی دا گھٹ پڑی دیو تنی چوری نو دے نرہوڑی زکا علم بڑی رہتیات کئی زکی جی دا پڑی گھٹ ہو رہا چی او دا گمراہی اگر دی طول قوم تا نقصان رسائی دا علم غلطی او گمراہی دا گورے معمولی نہیں یو سڑے زان لے دے ایو سڑے مولا دے و کار غلط کئی نو دے شاہ تر طول خلق تباہ کئی اللہ دے جو میں حفاظتو کی خانو دا دے پسی چی کم دے دا نو ایدہ سوک چی پدگا لار روان دے علم کئی دے علماء سرناسی دوی گڑوٹ کولوم گرانی دے جلتا ویم خبری ہوری دین ہوری نو دوی علم لگ مضبوط پڑے پکاری نو پا دویم کوشش دیر روانی دا یاد کئی تا شطور دا نسیحات کدلتا ناستی او کئینی او کوری
چې ګوره شیطان به تاسو ګډ وډ کوي خو ګډ وډ نه شي ګوره او خصوصا ځوانان زه ګوره دې ځوانانو ته څه خوشحالېږم ځکه چې ځوانان د مستقبل د امت دی او امتونه جوړېږي په ځوانانو باندې بوډاګانو خو خپل وخت تېر کړی او څومره وخت خدمت به وکړي بوډا خو یو څو کاله به او که خدمت وکړي یا خدمت کې به هم څه کمزورتي وي او ځوانانو نه تمی ځوانانو نه امیدي او صحابه کرام اکثر ځوانان وو رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې اکثر د ځوانانو د چې سره په غزاګانو کې او په دې تاریخ کې تاسو اینی کنه د اکثر څه وو اکثر ځوانانو نو خیال کوئ بېغمه کېږئ مه ځکه چې ستاسو دشمن بېغمه نه دی تاسو که بېغمه شئ خو هغه هغه نه بېغمه کېږي ښه ټیټ دینداري کوئ او د الله رب العزت د ځوانانو بندګي ډېره خوښوي ولې ځکه چې دته اسباب او لارې د ګمراهۍ هغه ډېرې او بیا هم دینداري کوي نو ځکه د رب العزت د ځوانانو دینداري دا خوښوي ښه نو کوم پړی پاتې شو او تاسو به خبرې چې بچا دپاره تکیش دغه دوو کې چې نه وي نو خو د عام خلک شو کنه غټ پوړي ته ضرورت نه ور واچوه بس رایې کاکه لکه یو سړی منزل روان دی که نه یاره زه منزل او معمولي پړی ورته ور واچوې سکه خوب وکړه داسې پوس کمبل ته پرېږدي لیونۍ یو بس هغه کمبل په ځان رواچي پرېوسي نو د دې دومره بلکې زه خو یم چې دا بعضې په دې ګناهونو دي شهادت کړي چې شیطان پوړي ته هم ضرورت نشته هغه یې په خپله کوي عدد کړي دي دې ګناه سره دې ګناه باندې سړی عدد شي بیا نو بیا که ورته شیطان ویلي هم نږدې به کې لګیاي د ده نه بیا په خپله یو شیطان جوړ شي په انسانانو کې بلکې دا خو پرېږده چې دی کوي دی بیا نورو لهم دعوت ورکوي چې کوي نو هغه پیري شیطان ته څه ضرورت پاتې شو او ده به ناسته سیل کوي دا پخواني نیکان خلک چې و د نیکانو خلکو د زمانه او د شیطانانو کار ډېر زیات و او زموږ په دې وخت کې کار څه دی کم شوی دی ځکه چې خلک د ګناهونو سره په خپله عادت شوي دي دا موبایل رواله بل شیطان ته څه ضرورت دی په دې کې تا ته شیطاني ملاویږي چې څوک یې کوي چې څوک یې نه کوي الله یې ته ساتي بازار ته وځه ښه د نظر ګناه پای کې وخته شي بله ګناه د جبې پای کې وخته شي او داسې بسې بیا ځه بېدینه ملګرو خواله ورشي نو وي دا درېم پړی د دغه خلکو دپاره دی زه ورته ور واچوه راټینګ یې کړه نو سهار چې دې منځونه را پاسي او حدیث کې در راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي څو غوټې ور واچوي درې او په هره غوټه باندې چوف کوي او څه وایي اوده شه علیک لیل طویل ډېره اوږده شپه پاتې ده نو دې چې دسې وګوري ګړۍ ته درې منټ او درې منټ درې کې بیا دې اوږده شي دغه دم د شیطان دی په تیا چې ها چې درې منټه کې هم ته بیا پرېوځې درې کې خو سړی خپه شي چې زما نه تاجودو ټیم پکې لاړ زما نه خو ویتر لاړ او دا خو زه لیډ شوم دا چې اوس جومات ته زه منډې وم او دا خو به زه په آخري سب کې ولاړ یم او جمع رانه ګډوډ او تکبیر تحریمه خو زما نه لاړ زه چې اوس اودس کوم وباسم نو دې چې وګوري لټیم شتي او یاره د ده حال چې ویني که نه او کله چې دې داسې ګړۍ ته وګوري او د کاروبار او ګاډي راتلو ته لس منټه پاتې او دې چې دې کټ نه کم ټوپ وایي که نه او په دې لاره داسې د لیونو په شان ورماتې باندې درېږي که نه بس حقایق دي نو موږ تې ځان سیټ ته کړو چې دې منډه کې موږ ځان سره ویني شي کته ادري اوس ګاډۍ دې لړ شو منډه وایي ولې ځکه چې قدر دی ورسره د پیسو دا موقع که نو پیسې د نه لاړې خو ده ته ووایه ظالمه دا مونځ چې تا نه لاړ څومره لویه تبهي تا وکړه او څومره لوی تاوان دی کوزه یو ورځ ته کار لا نړې خو وختي تور دنیاوي نقصان دی که نه او ولې بس پکې تاسو لیدلې د سره کار نه وي په کلونو په میاشتو په هفتو خو دنیاوي نقصان بیا سزي کې ولګي او هغه نقصان خپل څه کي هغه پوره کي
خو چې دا مونږ دنه پاتې شو نو خو تا نه رسې لاړ ختم شو. ځکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي مازدیګر مانځه باره کې وایي چې د چا نه د مازدیګر مونځ پاتې شو لکه د ده چې اهل او خاندان مال او هر څه تباه او برباد شو. خیال کوه ته ګوره دا نه دي چې دې تباه شو لکه د ده نه چې هر څه لاړو. اوس یو سړی د هر څه تې لاړو ده سره څه پاتې شو؟ هېڅ پاتې نه شو. درشان یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ډېر د خوشحالۍ حدیث ته د بعضو لپاره امام ابو داود راوړی دی وي بشر المشائين الى المساجد في الظلم بالنور التام يوم القيامه. رسول صلى الله عليه وسلم وي زيري وركي اغا كسانوتا چې په تور تیرو کې جمعتون ته زی زيري ولا د سور کې د پوره رڼا د قیامت پورس. تیاره کې خلک کله زی منزله سحر او ماسوتن نو ته په تور تیرو کې رواني او بیا زه خو چې دی بعض ځوانانو ته وګورم زه یم دوی له به حیا نه ورځي چې له سپینګیري روان یي خصوصا زموږ په علاقو کې لیدلې باران یي او واوره یي او خټې او بعضې علاقې غرایزي او دا سپینګیري پکې روان یي کله وښویږي پکې کله راولېږي کله پې طوفان راشي پې سیلۍ راشي کله چورباتي ورته خرابه شي په لاره کې او بیا مغه سپینګیري ځان جومات ته رسي او هغه یار ډډه والي ده کمبلی په ځان راچولی ده وایي زه ځوان یم. زه خو هغه سړی د سره ځوان نه منم چې د الله بندګي نه کوي او دینداره نه وي. ځواني خو د هغه سړي وایي چې ځواني د الله دپاره ولګوي چې سهار دې د مؤذن اواز واوري که نه حی علی الصلاة حی علی الفلاح الصلاة خير من النوم. او دې بیا موده کېږي دا ډېر بې حیا سړی دی دله د الله نه حیا نه ورځي دله حیا نه ورځي د دغه مؤذن د داود نه جګه وي راشه. او دا داود اصل کې د الله له طرف نه دی ځکه چې دا کلمات دا خو وحي ده چې له ځان نه خو دې مؤذن نه دي جوړ کړي که ځان نه جوړ کړي راشه وي د کامیابۍ طرف ته. خو الله وایي راشه د کامیابۍ طرف ته. دا خو رسول صلی الله علیه وسلم وایي راشه د کامیابۍ طرف ته. تا ته وایي الصلاة خیر من النوم مونځ غوره دی د خوب نه. یو سړی راولېږي د خوب غوره کې د مونځ نه. نو د دوی دپاره خاص زیرې څه دی؟ د تورو تیرو کې چې راځي خاص رڼا به الله ورکړي. یو حدیث کې دا راځي او دې ته غوږ کېدی دا امام مسلم راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم وایي دی ثوبان ته دا خبره کړې وه رضی الله عنه وایي ماته رسول صلی الله علیه وسلم ویلي چې علیک بکثرت السجود ډېرې سجدې لګوه. څه مطلب دی ډېرې سجدې لګوه؟ هسې ډېرې سجدې لګوه ډېر منځونه کوه. فانک لا تسجد لله سجده الا رفعك الله بها درجه وحط عنك بها قطيئه. ته چې کله م الله ته سجده لګې یو مرتبه دې اوچتېږي او یو ګناه دې نه وېږي. او یو حدیث کې داسې راځي چې ربيعه ابن كعب الاسلمي رضي الله عنه تاسو سمعوا صحابه کرام اکثر ځوانه دا ځوان صحابي و او ده به د رسول الله صلی الله عليه وسلم خدمت کوه او ډېر فقیر ملنګ صحابي و. ربيعه ابن كعب الاسلمي رضي الله عنه نو ده به د رسول الله صلی الله عليه وسلم خدمت کوه او فقیر غریب سړی و. اوس یې د رسول الله صلی الله عليه وسلم په جومات کې به پروت و. نو یوه ورځ علما رسول الله صلی الله عليه وسلم له مې ویل اودس چاردام ده اوبه راوړي. نو رسول الله صلی الله عليه وسلم خو دروند سړی و چې چا به ورسره ښه وکړو نو د خوب به بدله کې به ښه کول. ما ته یې ویي چې ربي عسل څه وغواړه که نه یعنې دله به خاص تحفه ورکړي لکه چې دومره خدمت کوې څه وغواړه. نو سړی په ذهن کې راځي یاره غریب سړی څه به غواړي؟ غریب سړی څه غواړي؟ مال. چې یا رسول الله دې ملګرو ته دې وویل چې چاره له یو کور راکړي او ورکړی به وې ده ته اوس داسې سړي ویلي دي چې وغواړه چې د هغه په خوله باندې لا نشتې او که چېرته د لا اله الا الله نه وی ده به چېرته لا نه وی ویلې. که ده ویلی چې یا رسول الله دې ملګرو کې چا ته ووایي چې ماله کور راکړي کور به نه و پیدا شوی؟ کورونه ځمکه نه ځمکې ودونه او چې څه یې غوښتلی څه وغواړه
هغه نه يا رسول الله نه نه سو واړه وي نه يا رسول سو واړه وي اسالك مرافقتك في الجنه يا رسول الله چې تا سره دې جنت کې ګاونډي شو یعنی دنیا کې خو زه دلته پروت یم ستا دې کور سره خو دغه یره مې زړه ته راشي که هلته رانه به ته لرې شي نو چې هلته ستا ګاونډي شم هغه ورته وي رسول الله صلی الله علیه وسلم دین علاوه نور هو ذاک یا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نه وي نور نه هو ذاک بس ذاک یعنی بیا هم اختیار شتي چې دې د دنیا څه وغواړي نو بیا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وي ربیعه فأعني على نفسك بكثرة السجود نزخو بالله تو يما خطب زمان رستو كي بيو كار سرا وغدا چه دير سجده لگوا سمتو دير سجده لگوا دير منزونه كوا نجي سوك دير منزونه كي سو تميلوي در رسول صلى الله عليه وسلم گاوان دي تو ها يو حدیث كي دي سرازي امام مسلم را وړه دا فضایل ته بهنوم زم که په دې سره جذب شي کنه کار به ونه کی مؤمن چې صرف دا واوري زه مې دقیق یو خبره چې په مونځ باندې الله راضي کیږي بس پوره نه دا نور زیاتی دي دا انعامات چې کوم د الله له طرف نه دي دا خو زیاتی دي حدیث کې دا دی په صحیح مسلم کې رسول صلی الله علیه وسلم من تطهر فی بیته چاچی بخفل کور کے اودس شار دامو کو ثم مشا الى بیت من بیوت اللہ او بید اللہ بکورونو کی یو کور تلار لیقضی فریضتا من فرائض اللہ چی او کی منز پا آگا منزونو کی کم منز چی اللہ کم منزونو چی اللہ پا دلازم کری خیلیم دیر سڑے چر دروان دے جمعات فزیلت تگو را کانت خطوتا یا کانت خطوتا احداهما تحط خطیئه والأخرى ترفع درجة دي جدا قدمون ألي تي يو قدم كي دي يو تي گناوري جي تي دا بلخ ببسي وچتا كي يو مرتبة وچتاش وصوت كوي تسو قدمون جمعات تالي دومرا دنا گناونا ريجي أو دومرا استا مرتبة وچتي كي أيو حديث كي رضي الله أكبر متفقون عليه حديث تبسي بخاري سي مسلم كي رسول الله صلى الله عليه وسلم من غدا إلى المسجد أو راح سكت سهر ما خام جمات تزيرزي أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح ديتي هر كلا جمات تزي سهر أو كما خام رب العالمين دربا رب الجنة كمي المستيات يا ري يعني دي دبار دي إنسان دبارا مي المستيات يا ري يبا جنة كي دي سلسي معمولي كاركي ندهلي كي نو پا دی با اکتفا وکو پا دی فضائلو بانده نو روم دیر زیاد فضائل دو خدا میسیب تا استادی دا پاروی چی دا جذبه دا خرو چه تشی کچان اسو کوتایی کیگی چی آگا لری کی او سوک چی پا صحیح طریقه لگی یعنی چی آگا خم ازبود شی پا دی خپلا طریقه بان نو مؤلف رحمه الله وی کتاب الصلاة باب المواقیت داری که بسی باب المواقیت راوله باب المواقیت باب دے پا وقت دا منزونو کی دا منزد طریقے او سڑے یادی او دا تا وقتو نی دی معلوم نامناسب ندا کنن ندا نامناسب وقت دا تا نی دی معلوم اولی گیا بس کی منزد کی نو سنگ ہے کی زوی جی دا مازگر منز کو پر مازگر منز وقت کل شروع کی یعنی ما تا پتہ نیشتی او کل ختمی ما تا پتہ نیشتی وزرت هو عند مسلمان وكم زورتيا طول اعتماد وسبدي شي دي بدي يا ابو موبايل قالوا ما خاموش تم داخل وكذا شي دي بنكو واعتماد وجر ما خاموش كره داخلي او كلا ختمي او ده ماش مخين مشكله داخلي او كلا وقت ختمي وما زجر كلا وقت دنكي او كلا ختمي فتبي وتا ها نبي وتا ادی دا پارا بدا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدرسی تا ورزی دا اگر نبا ازدکی چی دا منز وقت کل ور داخلی یا کل وزی تا با گڑی تا نی پروت او نبا دا موزین ازان تصریف پروتی کی دیشی دا موزین ازان دا وقت نکل مخ کیشی و کل ورستوشی لکه دیسی ہوئے مثال یو موزین دے خطا شو او پروجه کی دا سحر دا ازان دا وقت نمخ کیوکو
او چې دا وختونه ورته نهیي معلوم چې سهار څه ټیم راکېږي او څنګه راکېږي د خروج یې بنده کړه. ولې بنده کړه؟ اذان وشو او دی د نور څه نه نه دی خبر. ښه، مؤذن اذان نه دی کړی، اوده پاتې شو او په وخت باندې پوسات او شل منټه واوړېدو، دی به څه کوي؟ دی خو به خوراک کوي که نه؟ ولې به کوي؟ دی نه دی خبر. نو ځکه دا وختونه یاد ساتل پکار، دا په ګړو نه یادېږي. ښه، تا نن یاد کړو، لکه اوس سحر لمونځ کېږي په 5:48 دا خو دوه درې ورځې بعد بیا بدلېږي، نو بیا به سره څه کي داسې نه یادېږي چېره ما جو دلته یاد کړي دي ګړۍ کې وو چې 5:16 دا خو بدلېږي. گرمی کی، جمی کی، پبل موسم کی، وقتو نکت برے کی نزکتا تا مسئلہ خی دا مواقیتو المواقیت دا جمع دا میقات تا او میقات محدد زی یا زمانی تا ہوئی دکھر چی دا میقات پا دو قسم یا زمانی یا مکانی. زمانی سا مطلب یعنی محدود زمانہ، او مکانی یا محدود مکان. مکان سا تا ہوئی زیتا ہوئی. لیکن بعض عبادات دی سی دا فائدہ یاد کی، بعض عبادات دا سی دی چی دا غید پارا زمانہ ٹاکلے شوی دا وزین رے ٹاکلے شوی. سویم چی تاسو بیما تا مثال پیش کی روجا، ماشاءاللہ روجی دا پارا زمانہ شتی زیشتی اند رمضان دا میشتا روجی چیتنی سی لازم بے پاکستان کی نیسی کنب افغانستان کی او کنه مکی ته برازی هر ځکی چی هو خشتی زمانه خاصه سپومی چی دی ولیده شروع شو سپومی د اختر چی دی ولیده میاش خط پشو بیا په دې ورځ کې مدا کې ټیم دی سحر راخته سره روزی دی ونیو نور دې بيدو سره روزه ماته شو. بعض عبادت دي سي دي چې دا غیر پر مکانوم دی او زمانوم دی. حج، بارک اللہ فیک، حج دا پر اخپل زمانه دا اکو سڑے پدی پدی ورزو کی حج دیر چی سری خیال دی کی؟ او زیم خاص دی از امک تربون دا سند کی چرتی وزی کی شروع کردی دی دیر بیتا سوا قبر حال تا ہوئی وی ویو نے انٹرویار بیتا سکوی مور میں حج لرا وست دی او پر چا قبر دی مانو خود اگر نم پا مخیری دوی دا نمور دو مگرین مالتا با قیدت تواف کی گی او دا زمزم او بابا کی دی او پاکی جمارات وشتے کی گی او حالتا او سلسلہ روانہ کردی او نور حج شرعی حج دیل بلازم تو مکی ترائزی عرفات مزدلیفہ منا زید او زمانه ام دا او بیا دیدی ار عمل بی اخپل زید اخپل زمانه دا یو کس را تا خبر کولا وی حج لطری و سملگیری و منگا نو یہ مزدلیفہ کی مشپکا ہو لیتا یو ملگیر زمون گڑ وڑ شو دے گڑ وڑ شو دا عرفات پروز رانا گڑ وڑ شو دے نو بس وی بیا چی کرے دا اختر پروز سر منگ ملو شو مینا کے منگو تجھے لگا تو رکشو شیطان دیویش دے لگا نا منگ داخل گو تو شیطان الجمرت الكبرہ گٹھا جمرا گٹھ شیطان دیوش دے گا ماوی بوخا ویش دے سک بوخا خونن دویش دو رزو زویدہ عرفات نا جی دیسے فرمان شو اوڈھاری کلارا اور سک خالی پراتو دیدہ مزدلیفی نا موڑی دلے مینہ تتلے دے مزدلیفی بسی مینہ رازی گی نو سوچی کڑا جی دا خو مزیدی ہر سک خالی پراتی دا خلق لے ونی دوی بہج کی رش رش کبزی کی دا ان ناملگرو تیویلیوی سا پوخا او سریم کٹا کڑا او دا سی پرقیدو خوش آلے دے ویروی ما خوی پوخا ویشتے نو دا التم بید ہر عبادت پلا زمان دا موز دا پارا زمان خلازیم دا یعنی ما زگر موز تا سار کولیش نیش
سحر مونږ ته مازیګر نشي کولی الا چې معذور هغه جدا مسله ده هغه به خپل دغه راځي او ځای هم شتي د نارینهو دپاره فرض مونځ دپاره کوم ځای دی جومات دی خو دې کې صرف دومره دی چې هغه ځای یو ځای محدود نه دی لکه دا لازم نه دی چې صرف په جومات کې مونځ کېږي جومات ته به راځي دا په ده لازم دی هو په بعضو صورتونو کې د جومات نه بهر هم مونځ کېدی شي ښه بعض عبادتونه داسې دي چې د هغې دپاره نه مکان شته او نه زمان شته ذکر بارک الله فيك روجي کې خو ټیم شتي که نه نفلي روجي دپاره خو زمانه شتي که نه سهار به روجي نیسي ماښام به ماته ذکر صحیح دی او د بعضو اذکارو دپاره زمانه شتي مطلق ذکر وای عام اذکار چې کوي او هر ټیم کولی شي صدقه ورکول زکات ورکول جهاد کیدی شي سنه سم مکان تعدید بګرای شي خو دا هغه عبادت دی چې دا د دې لپاره مکان او زمان هغه نشتي ده مې ستاسو فایده ذکر کړه او چې تاسو پې پوه شي امید ده چې دماغ کې هم سنه سنه شي نو کتاب باب المواقیت او هر مونځ دپاره خپل ټیم دی دا ګوره زما ستا دماغو ته نه ده راځي ای بازو د دې دین نه سمدسې میراث جوړ کړی دی چې بس خپله مرضی دی ده الله وی ان الصلاة كانت على المؤمنین کتابا موقوتا یقینا مونځ فرض کړی شوی دی په مؤمنانو باندې په خپلو خپلو وختونو کې په خپلو خپلو وختونو کې دا ته نه مخکې کولی شي او نه وروستو کولی شي الا چې عذري یاره سهار اووه بجې د مازدیګر د مونځ سهار د مونځ ونه کړو دا داسې نه چې ته په خپله مرضی کې او یا د کار په ټیم به یې وکړو او یا خیر دی غریب نن د سکول چوټي ده مور پلار پکې بس ده ووي وي د نن څه ده د سکول چوټي ده او زمونږ والده الله دې برحم وکړي ما ته د هغې خبره اوس هم پورې یاده ده چې وړوکوالي کې کومه خبره سړي ته وشي چې زه سکول ته تلم او لیټ شوم زه به راپاسولم منزله به زه تلم جومات ته نو یو ورځ لیټ شوم راپانسېدم بیا ولاړو مونځ مې کوو نو چې ناشتې راکړې بیا په ناشته کې ما ته وګوره په دې د الله نه څوک نه خلاصېږي په دې ګورې د الله نه څوک نه خلاصېږي چې تا دلته د برکات وکړو سړي جومات ته ځي او د مانځه خپل ټیم دی ته د ګړۍ ته دې وګورو داسې ټیم دی هغه خبره زما ذهن کې اوس هم پورې ناست دی چې په دې ګورې ته د الله نه شي خلاصېدی یا دا بعضې خبرې نه د ډېرو کتابونو په ځای کار ورکوي او د ډېرو نصیحتونو دا اوس ساده نصیحت دی د یوې مور او په دوو ټکو کې وایي په دې ګورې ته د الله نه شي خلاصېدی نو دا کوم چې په خپله مرضۍ مونځ مخکې کوي وروسته کوي نو دته وایي چې په دې به د الله نه خلاص نه شي ګوره ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا په دې باندې به اکتفا وکړو او تفصیل د وختونو به انشاءالله په روان درسونو کې شروع کوو دا به ډېر فایده مند درسونه وي چې د دینه غیر حاضري ونه کوي دا یاد کوي نورو ته وښایي د مانځه یوه یوه مسله به انشاءالله تفصیلا بیانیږي رب العالمین دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.